د هیواد په ګمرکونو کې د 1402 مالی کال په لومړنیو شپږو میاشتو کې رامنځته شوي اسانتیاوې او پرمختګونه د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د درېیمې ګڼې فرمان پر بنسټ له سوداګرۍ څخه د ملاتړ او د خصوصي سکتور سره د ښه تعامل په اړه د مالیې وزارت د ګمرکونو ریاست تل هڅه کوي چې سوداګرو ته د هیواد په ګمرکونو کې لا زیاتې اسانتیاوې برابر کړي او موجودو امکاناتو ته په کتو سره به د دوی ټولې اصولي غوښتنې هم ومني چې یوازې د 1402 مالی کال په لومړیو شپږو میاشتو کې لاندې اسانتیاوې رامنځته شوې دي. لومړی، اوسمهال د ګمرکي ارزښت په برخه کې انوایس په نظر کې نه نیول. د مالیې وزارت د ګمرکونو ریاست په وړاندیز او د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا عالی مقام د ځانګړي حکم پر بنسټ د هیواد په ګمرکونو کې د یو شان اجراعاتو او لار روڼتیا رامنځته کولو په موخه له دې وروسته د هیواد په ټولو ګمرکونو کې د ګمرکي ارزښت په برخه کې انوایس په نظر کې نه نیول کیږي او محاسبه به د سیستم له مخې ترسره کیږي. دوهم، د پکتیا محصولي ګمرک د ډنډي پټان سرحدي ګمرک ته ولېږدول شو. سوداګرو ته د لا اسانتیاوو رامنځته کولو او د وخت له ضایع کېدو څخه د مخنیوي په موخه د پکتیا محصولي ګمرک چې د دې ولایت په مرکز ګردیز کې موقعیت درلود د ډنډي پټان سرحدي ګمرک ته ولېږدول شو. دریم، د ګمرکونو لوی ریاست په مرکزی دفترونو کې 1 ساعت کاري وخت زیاتول. د ګمرکونو لوی ریاست ټولو کارکونکو په لیکلې بڼه د یاد ریاست له رهبرۍ سره ژمنه وکړه چې له رسمي وخت څخه وروسته به 1 ساعت د مراجعینو ستونزو ته د رسېدو او د کارونو د لا چټکتیا په موخه له امتیاز څخه پرته خدمت کوي. څلورم، په ګمرکي طی مراحلو کې د اسانتیاوو رامنځته کول. د مالیې وزارت د ګمرکونو لوی ریاست سوداګرو ته د اسانتیاوو رامنځته کولو په موخه د کابل په ګمرک کې د ګمرکي طی مراحلو لپاره د عریضې پروسه له منځه یوړه. له دې وړاندې به سوداګریزو شرکتونو کابل ګمرک ته د خپلو محمولو د داخلېدو پر مهال د ګمرکونو لوی ریاست ته عریضه کوله چې دغه پروسه د وخت د ضایع کېدو لامل ګرځېدلې وه. پنځم، د کینیا په سرحدي ګمرک کې د کورني ترانزیت ټیاک پروسه له ګمرکي پړاوونو څخه وایستل شوه. دا چې د فاریاب محصولي ګمرک د کینیا له سرحدي ګمرک سره د 0.5 کیلومتر څخه کمه فاصله لري. د ټیاک ترتیبولو پروسې د سوداګرو د وخت ضایع کېدو ترڅنګ ګمرکي پړاوونه هم پیچلي کړي وو. یا د ستونزو ته په کتو سره د مالیې وزارت د ګمرکونو لوی ریاست د سوداګرو په غوښتنه او دوی ته په ګمرکي پړاوونو کې د لا اسانتیاوو رامنځته کولو په موخه د کینیا په سرحدي ګمرک کې د کورني ترانزیت ټیاک پروسه له ګمرکي پړاوونو څخه وایستله. شپږم، له دې وروسته به د معرفي اعانه په اظهار لیک کې اخیستل کیږي. د سوداګرو په غوښتنه او د ګمرکونو لوی ریاست د پریکړې سره سم له دې وروسته به د معرفي اعانه په ګمرکي اظهار لیک کې اخیستل کیږي چې له دې وړاندې به سوداګرو یاد اعانه په فزیکي ډول په اړوندو بانکونو کې تحویلوله. اووم، په سرحدي ګمرکونو کې پر خالي افغاني موټرونو خاکپولي معاف شوه. په هیواد کې د سوداګرۍ د لا پراختیا او سوداګرو ته د اسانتیاوو رامنځته کولو په موخه د هیواد په ټولو سرحدي ګمرکونو کې په خالي افغاني موټرونو خاکپولي معاف شوه. اتم، له پلازمینې کابل څخه ټولو ولایتونو ته د توکو د لیږد فورم لغوه شو. د ګمرکونو لوی ریاست په وړاندیز او د مالیې وزارت مقام په منظوري سوداګرو ته د اسانتیاوو رامنځته کولو په موخه له پلازمینې کابل څخه د هیواد ټولو ولایتونو ته د توکو د لیږد لپاره د فورم اخیستل لغوه شو چې له دې وړاندې به سوداګر مکلف و د لیږد فورم له ځان سره ولري او د نه درلودلو په صورت کې به د ګرځنده څارنې او نور اړوندو ادارو لخوا د توکو د لیږد اجازه نه ورکول کېده.